Δεν τα παλένω αρχόν τσεράσει ο Πολυκελάνδος. Έλα η Ωανάη, χαλακ πασέρ μα ίνδι ζάμα γινάη, χαλακ πασέρ μα ίνδι. Ε, κανίμ γεμα ο κανάιμ ζάμα άδε σαβαβαί, χαλακ πασέρ μα ίνδι. Ε, κανίμ γεμα ο κανάιμ ζάμα άδε σαβαβαί, χαλακ πασέρ μα ίνδι. Τα δαβά ούκα ο ίσγαμ μακαβα. Τα δαβά ούκα τα ίσγαμ μακαβα ζάμα άβαί, خلق پشیر مایندی السلام علیکم محفل کی جسونا زم ملگری شاعران مشر باسین سے ټول جسونا مشران هم زم ناستی پر سٹیج سونا چے مون ته پینڈال کے ناستی ټول ملګرو تا مننه مګوم چې مونږ هم د دې وخت پورې برداشت کړو شیرونه درته وې ما چې زمانہ کې یو زر زل نفرتو کی سړې زنکم که هر څومره بغاوتو کی سړې رشتہ چه باسمان من خدای نوی جوڑا کڑی یار نشتا که هر سمر محبتو کی سڑے کس پین دے او کتور دے که غریب دے که مالدار دے پکار دے چه ده هر سڑی عزتو کی سڑے چه پتسو گنا راوتی ده ده کورا پختانا جواب راکا زغوارم که نرورا پختانا پتسو گنا راوتی ده ده کورا پختانا جواب راکا زغوارم که نرورا پختنا زما شیر بے معیار دے ادب تے نقصان دے خو پسٹیج باندے منہ گڑی گی نورا پختنا زما شیر بے معیار دے ادب تے نقصان دے خو پسٹیج باندے منہ گڑی گی نورا پختنا دا خود غرض جا پاکارا یہ رے دلے یہ مڈیر خپل مطلب دے دا یارا یہ رے دلے یہ ما کٹک ڈوڑے خورم پا بدل کے ٹوپک را کبھی دا خانو جرکی دا بگارا یہ رے دلے یہ ما مور میں ویل تا خود شپے پا خوب کے چگے والے ما ویل رات لم بیگا پلا رہا یا ریدلے یا ما زما پا سر خلکو تما وایا چی دادا سے دے زما شموالی کے دپلا رہا یا ریدلے یا ما کزڑا رضا شو پختنا جب گویا نشو لد اخبل جبی دے انکار یا ریدلے یا ما داڑ پا سرو غارمو بناستم دا دیدن دا پار زمیر دا حاغ انتظارا یا ریدلے یا ما محبوب جانے ادو شیر دے در دڑالے وی چی زد اور سویم دا اور نہ بغیر نہ رغیگم ز مسافر یم د خپل کور نہ بغیر نہ رغیگم ز بازار زار ولا خوبا دل وی شوی بچی ما اور لبوز ز د مور نہ بغیر نہ رغیگم ز بازار زار ولا خوبا دل وی شوی بچی ما اور لبوز ز د مور نہ بغیر نہ رغیگم یو د درې شیرونه چې ترنم مرای می خراب چې ما داگی داگی تزان والے دا خبگان دا جیز مسافرم چی تلاڑے دا دنیا نا دا جی ما داگی داگی تزان والے دا خبگان دا جیز مسافرم چی تلاڑے دا دنیا نا دا جیز دا منم چی تا وطن کی بیماری کردے دا ما ہم زلچاو دے دا بار ملک مسافری کردے دا ما سرو رملو کے خبل ہا خواری کردے دا ٹولے ما سرو رملو کے خا بلہا خواری کردے دا قسم پا خدای چی پٹ میں تلے دے دا ملانا دا جیز مسافرم چی تلاڑے دا دنیا نا دا جی زم مسافرم چی تلاڑے دا دنیا نا دا جی دو درے شیرہ شاد اخو زوڑ غزل لیا بدرتوئے دو شیرہ نوی چی صبر کے ثواب دے انتظار کے میلاوی گی نو صدر تا دے مینی نے انکار کے میلاوی گی رازا رقیب راشا چی دو درے تی در لواخ لمستا پشان سڑی خو پا بازار کے میلاوی گی تو دے سپیڑی دی مخلا میرا درومی تو دے سپیڑی پا دے خار کے میلاوی گی چی دبل وطن دے انتظار دے خدای وساتا دے مسافر دے آزار دے خدای وساتا کدے چا مور مڑوی اللہ دے جنتو نور کی یہ مور زما دے زرد پار دے خدای وساتا کدے چا مور مڑوی اللہ دے جنتو نور کی یہ مور زما دے زرد پار دے خدای وساتا بچی نم دے ویزے مخلا خپل سبق پورا کا بچی عدلتا کی دکار دے خدای وساتا چه غریب سڑے ہم پا ہر سرانا پیسے اخلے اسلام از دوری کوم پا ویزرانا پیسے اخلے چه پا پنزوز زر ٹکٹ واخلم نو بستے کنا جاس کے پا دوم را لٹا کرانا پیسے اخلے سی با پیسے پی ورکی ندی خو گناہ دا گو رہ دا بی زمزم مڑو مو برانا پیسے اخلے ادو شیر نور اخیری چه درد میں پسینہ رازی چه سچل لے وینے میں پخلا رازی چه سچل لے
درد میں پسینہ راضی چے سچل لے وینے میں پخلا راضی چے سچل لے ہاغ لدے چم نوا پت شوے دا ہاغ لدے چم نوا دا شوے دا خپل انگن تن راضی چے سچل لے جون ل پختانہ چر تکرا نغل الخجنگ ل پختانہ راضی چے سچل لے مہربانی چسا خلق نوی نی پزڑونو بورستر گیری پخپل خاور خپل اختیار پریدی دا ولی پریدی پخپل خاور ستا اختیار پریدی دا ولی پریدی دا چه دی خاور تا غیار پریدی دا ولی پریدی ٹک شو لزر قیب مونه دینو یریگی ولی دا چه ما وی نی ما تلار پریدی دا ولی پریدی پلار دا بچی سر دا سخت دیل نتی روی چه دی وادو کی بیا پلار پریدی دا ولی پریدی او دا محبت درجه حد ترس ولی اما مازغه مکالا کلکار پریدی دا ولی پریدی یو سو شیرا چه سخلک نوینی پزرونو پوری سترگی دی شیر لمرا اولی پا لبزونو پوری سترگی دی حقی و یل رازه خودیر خکارا کلی تمر از دل تلده خلکو پسدونو پوری سترگی دی زدش پی درغلی ام سهر کلی خبرو بیا گران استاد چم پا دیوالونو پور استرگی دی استرگی که یولی دی زمانو بیا به حس نوی مڑی بس یواز استا پا رونو پور استرگی دی حقی ویل زمیر تا ویلی دی ما واوری دو حقی ویل زمیر پشیرونو پور استرگی دی مهربانی دیر مننه زمیر سیب دا نننی پروگرام صدر محفل پاسی بنا باسین یوسفزای صاحب ناست دی اخیری صدر دی پروگرام یو دو شعرونه ورته خپل ډالی کوم چې دا چې په ویر دی د چا تصویر دی